د خلاو د خایستونو د عجایب وسخه د کیسه می هیڅ قدرت بمنه چې زه یم دلته نور مداخله وکړم اخواته د چین دی اخواته د اخواته پاکستان دی تیاترال دی واغ غرونو کې بیا واوري پرتی دی حجر اسود پورته د شتوینه یو ځای ته خو د ویاغل ته صفا مروه چې دی ویاغل ته ګرام په شل زره او په دیر زره دا شان ګرام په شل زره په دیر زره خو زی نورستانانو کې قوي خلک بخاغه و چې غوږ به پرې کوو پوزه به یې پرې کوو سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباون مومن یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې د وطن په ښکلي ولایت نورستان ولایت کې حاضر یم لیدونکو د نورستان ولایت د پارون خار سیمې دي د ښکلا او د ښایستونو د عجایبو څخه ډکې سیمې ماشاءالله ښکلې اوبه خایسته سین سړی اوبه خایسته نرمه ملایمه هوا او سړه هوا په دې اوړي موسم کې هغه موسم کې چې اوس مهال نو په کابل جلال آباد لغمان خوست کندهار کې نو هوا بیخي ګرمه ده خو دلته داسې یو موسم دی لکه په کابل کې چې تازه تازه پسرلی پیل شوی دی او داسې ښکلی موسم داسې ښکلې هوا کله باران کله لمر او کله اسمان شین او کله وریځ نو لیدونکو نن غواړم د نورستان د پارون د دې ښکلي ښار بیلابیلې سیمې کلي بانډې په تاسو باندې په دې خپرونه کې وګورم ښایستونه یې در باندې وګورم عجایب یې در باندې وګورم او د دې تر څنګ پخوانۍ کیسې د دوی د دغې سیمو کلتور رواج دودونه به هم په تاسو په دې خپرونه کې وګورم دغسې ورځم ګورم چې کوم کلی مې مخته راځي تاسو ته به یې په انځوریز ډول درښایم او د دې تر څنګ له بیلابیلو خلکو سره به دلته زه خبرې اترې ولرم په پیل کې تاسو د دې ښکلي ولایت د دې ښکلي ښار د دې ښکلي سیمې د دې ښایسته او عجیبه سیمې انځورونه در سره وګورئ زه مخ پر وړاندې ځم او خوند ته واخلم Thank you.
لیدونکو بیا هم خر اغلاز د نورستان ولایت د پارون خار یو سیمه ده نو دا چې کومه سیمه ده دلته دا دوه جسیبان ولاړ دی یو بیگ کم اچولې لکه چې چیرته ځي کشته کی بازار دی جوړي صحت په خیر وخت سار ژوند په خیر دی لیدونکو تزان او پیژنه د کوم زی دلته سکه زه د چپې داری اوسیدونکو مده ګل سلک د کلی اوسیدونکو او ولسوالۍ د کونړ او د تمادن کې کار کوي مادن کې کار کوي دا بیگ د څنګه چولې چیرته دی کی جامې ما مې چټت په دب کې دلته اوسېږي کنه نه نه کته نه راغلې مې اوس پرې ساتراله کونړ کې د کوم زی کونړ کې پیج دری د پیج دری دلته سکی دلته دکانداری کوي دکان لري دلته او دکان د چیشي دکان دا خوراک فروشی دی کنه خوراک فروشی دا سیمه د سپنامه یادې ده دته د پشکی بازار وای پشکی بازار او بیخي سختنو مینه ده دا شه ده خو نه ته خلګو سمره وخت کې دلته دکان لري بل دغه واته کاله بکین شه واته کاله دا بازار د کومې زمانی نه پات دا ډېر وخت دی دا بازار خو دغه مخکې طالبان چې کوم مخکې رژیم چې و هغه د پرو ده دلته څه څه پیدا کیږي دی بازار کې دغه څه څه غواړي پیدا کیږي چی څه څه غواړي کور خو دې دلته نه دی راوړی پارو راوړی دلته وسیږي بیا خو دې مازی دې خوند دی واخیسته دی خیسته سړی اوانه کنه او کنه تاسو دې مازی واخلې یو سور ازي موقت مازی واخیستې بیا بیا برمان کو چې کاش دلته وسیدای او مدازه خدای هوا هم خدای او بیم خدای ابو هوا خان بالکل ډیره مننه خاجی صاحب دا راته وای چې تاویل زما قانون ته د چی شي کان ته د بیرو چې سوټه کې بیرو چې کان ته زی دا ډیره قیمتي تیګه ده کنه قیمتي تیګه ده ډیره پیدا کیږي چې مونږ مر شو نه ډیره خو نه پیدا کی خواري بکې خواري بکې څومره وخت کې مثلا څومره پیدا دا د قسمت مثالې مېش کې پیدا کیږي دوه کال کې نشي پیدا کولی کال کې نشي پیدا کولی پیدا کیږي چې قسمت مثاله ده نو کله ډیر پیدا شي کله لږ پیدا شي قیمتونه جګ دي نو دا شان ګرام په 10000 او په 10000 او دا شان ګرام په 10000 په 10000 خو زیو ته به د میاشتې سو ګرام پیدا کی نه غاشان چې دا شي کال سر بلګې چې نش پیدا کړي شر پیدا کړي شر به دي یره اوس خمه چې نه پیدا کړي ځکه اوس راغلی کنه نه د دې وډان دي د دې نه وډان ډیر پیدا کړي په کروڑونو کلی دي د نه مخکې مخکې او خنغ دي نغ دي دي بیا دي مزید او اوس خو په دغه سات راولون اوس په خېج معلومات وکړو اوس خېج معلومات تاسو غرونه کنه غرونه کنه دا بیا څنګه دولت له خوا تاسو تخصص تنځي نه نه نشته ده نه نشته د دولت کې دغه نشته اجازه ورکوي په اجازه به ځکار بیا چې کله مثلا د غتی غتر لاس کې چیرته وړي بس دا راوړو نګرار ته ورو دا دغه کې خرځه ورته منډي دا منډي کې زبس په خیر لاړ شي چې سفر لري مننه کور ودان لیدونکو دغه د پشکی بازار د پارون خار د پشکی بازار دینو چې داسې خیسته بازار دی ټول دکانونه چې دي د نورستان د نورو دکانونو پسې د کورونو پسې د تختو څخه جوړ شوی دی ورزو مخته په تاسو بلاخ کلاوی ګورو سیمی ګورو او عجایب بدر باندې
یوې بل سیمې ته یو بل کلی ته راغلو چې دا جایبو څخه ډک ښکاري او تاریخي لرغونی کلی راته ښکاري. دلته دا ورو له دې سره به یو څو خبرې اترې ولرو. وخت لرې او څو شېبې وخت مونږ ته راکړي. څنګه یې؟ شکر دی ماشاءالله څه ښایسته پکول دي. قراري ده خیر استئ. شکر دی خیر راغلل. بله ښه والله مننه کول وده. ځان راته راوپېژنه. زما نوم دی وزیر شاه. وزیر شاه تخلص کوم شاهین. دا کلی چې وینې د دې کلی یم. دا کلی څه نومېږي؟ دې ته وایي کوشتکی. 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 کوشتکی کلی دی. دا کورونه خو ماته ډیر په خوانی ښکاري. دا کورونه نه دي، دا باندې دي. دلته عموما په نورستان کې داسې اوړی بیا مالونه چې دی چارګاو باندې ته ځي او ژمي ته چې دی بیا کلیو ته راځي. کلیو کې بیا داسې اوس دا بانډه ده. غواګانې ساتل کېږي. غواګانې غواګانې غوجلې دي. او غوجلې دي. دا غوجلې دي. دا خو ډیر په خوانی راته ښکاري. او په خوانی دي ټول کلونه وړاندې یاره غالبا داسې ډیر پخوانیم نه دی چې هغې ته وي او بیخي د سلو ناوختې دي. خو داسې فکر وکړه چې داسې ډېر څلوېښت کاله به یې جوړ شوي دي. قدامت لري دا. او د دې تر څنګ زه خو چې خبر شوم هلته مې واورېدل وایي د عجایبو څخه ډک کلی دی. دلته څه څه دي؟ دلته خو یو خو تاریخي هغه دغه دی چې وینه یا پخواني خلکو کمین دي. دا سنګر دی یو په دې په زمین کې راځه زو دغه سي او نورې خبرې کوه. نو دا یو خو عموما ټول نورستان تاریخي ځایونه لري، ټول داسې بارزش ځایونه لري چې تاسې خپله وینئ. خو بیا دا کوشتکي کلي یو خاص دغه لري، ښه یو خاص خوند لري. نو دلته بیا کوم خبره شته چې دا خو یو داسې نو دلته به وایي ګوره عموما دلته یو نورستاني صاحب هم راسره ولاړ دی. د نورستان په هکله دوه درې نظریې دي. هغه عمده نظریه بلل کېږي. بعضې وایي دا نورستانیان وایي آریایان دي. بعضې وایي دا هغه بازمندګان د هغه د کلم د سکندر کبیر مقدوني چې ورته وایي سکندر مقدوني. او بعضې ویل وایي دا قریش دي، عربان دي. خو څېړونکو دوی په هکله ډېر څېړنې لیکلې دي، کتابونه لیکل شوي دي دوی په هکله. ممکن ما هم همدغه عمر کې یو څه اندازه کوشش ما کړی دی، خو بیا زه صحیح موافق نه یم وتلی. نو ما همدغه یو نظر ته بیا ما شی کړی دی، لبیک کړی دی. هغه نظر چې ویل شوی دی چې موږ آریایان یو زه منم. خپله دا زما فکر دی چې موږ آریایان یو. خو اوس دلته بعضې خبرې دي پخوا به دلته وایي کعبه کعبه. نو دننه به وایي بوتانو قسمه کې د دغه کې چې دی په مکه شریف کې دی همدغلته هم وایي. اوس خو جومات جوړ شو، هغه ړنګ شول پخوا. نو دننه به وایي درې شپېتو بوتانو وایي. صحیح ده، څوک وایي درې اویا دی او څوک وایي. خو صحیح نظر چې کوم دی درې شپېته دي. درې شپېتو بوتانو کې څنګه چې پخوا درې بوتان غټې غټې لاته او مناته او زاد چې ورته وایي، همدلته بیا درې بوتانو وایي، غټې غټې بوتانو. نو بیت الله همدغلته وګورئ، دغه ساحه کې ده. اوس یو څه جومات شول، یو څه دا کور ونیول، همدغه ساحه کې بیت الله داسې وړاندې. دلته د کعبې په شان د عبادتګاه ځای و. خو مشرکانو شرک کوو، بس بوتان به یې دغه کوو، پرستش به کوو، د بوتانو پرستش به کوو. نو ورو ورو د اسلام راتګ سره خدای دې افغانان هغه خلک چې مشران چې اسلام یې دلته راوړي دي، اوس هم په جنتو په قبرو کې هم داسې ودانه خوشحال لري. نو د هغوی برکت و چې موږ زموږ خلکو ته چې دی اسلام راورسوو په ډېر تکلیف. نو دا یو تاریخي کلی دی. عام نورستان نه به چې دی دو کال کې به قرباني مالونه به راوړل دلته به لالو. نو دې اشټوي کلي کې یو بوډا دی حافظ په نوم باندې، هغې سره ما ډېرې مرکې کړې دي. نو هغې ویلې وایي حجر اسود پورته د اشټوي نه یو ځای راته وښود وایي هغلته وو صفا مروه چې دی فیلن په هغلته چې کومه ده وایي دیزنه چې پورته لاړ شي دوه ناوونه راځي، یو دسې یو دسې یو په پروک طرف ته داسې تللي دي. وایي هغلته ووایي صفا غونډۍ چې دی هغه هلته ووایي. خو د دې نه داسې ډېرې تاریخونه دي چې دوی دعوا د قریشیت لري. نو بعضې عمده دلایل هم هغوی وایي چې لکه پخوا قریش کې هم دا و، مونږ کې هم دا ده. خو نو بیت الله ووینه نیمه اوس جومات ده، نیمه کور ده، او نیمه څه بانډې نیولې دي همدغه ځای کې و. فکر کوم اته منزله به و، دا اته منزله و، د لرګونه و، لرګي یو بل پورې داسې پیوند دغه کړي خو اته منزله و.
او پاس هغه دغه وینې دا پوخان نورستانیان عموما یو بل سره دښمنی کوي په نورستانانو کې قوي خلک پوخاغه و چې مثال کم زیات به چلاړو کم نفر شي به وایو غوږ به پرې کوو پوزه به پرې کوو بیا هغه کم تار کې به یې دغه کوو لکه مشکڼې چې دشي سړی دغه کوي نو چې د چا غوږونه ډېر د چا پوزې ډېر هغه به نامي سړی و هغه به قهرمان شمېرل کېده خو دښمني یو بل سره به دښمني ډېرې کولې نو دا کمین چې وینئ کاش هلته ختلی وای نو دغه ته پورته کتلی شي دې خوا یو وړه دیوال چې ده که نه دې خوا دیو لاره و شاته بیا ته په وړی زینه ده اوبو ته به ښکته کېده دلته بوړۍ کمزوري خلک ماشومان هم دلته خوندي ساتل دوی بیا داسې سوری موری ایستې و غشو سره یو کمین بیا دې غاړه ته ده چې دلته اوس څوک کینی دلته هېڅ قدرت به هم نه وي چې زه یمه دلته نور مداخله وکړي ښه ډېر مهم ځای ده یعنی څوک ماته نه شي نه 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 دا ډېر مخفي ځای دی ډېر قوي ځای جوړ کړی دی نو همدا کلی دی نو نور کوشتکي کلي ډېره مننه کور مو ودان ژوندی اوسې مننه Thank you.
لیدونکو تاسو خو په لار کې بیلا بیل دوله کلاوی وکتلې بیلا بیل دوله باندې کلمو وکتل دلته یو سو مشران روان دي لدوی سره به یو سو خبرې ترې ولرو چې د کوم زین رالل ستړی مشه جی صاحب جوړې په خیر څنګه یې الحمدلله تاسو څنګه یې خې په خیر راغلی لږ مسافر کور ودان خیر سي د کوم زین راغلی تاسو په منګه هو که د بلوس خدمت لپاره تللی یو هغه زین روزګار شي او روزګار شي والا جوړو ویاله جوړو بندونه جوړو بندونه جوړو چې کارواندو ته او کندروند کارواندو ته ورسو بس دا په یو لوی خدمت کوي دی وطن ته کور مو ودان ژوند دی وسه د کوم زی اجي سپته موږ نورستان یو د نورستان د کوم زی د پارون نورستان هم مرکزی نورستان او مرکزی نورستان د استوی ته کیلو ډیر خدغه لار اخر سرحد چیرته تللی دا د پاپروک ته تللی پاپروک او د نورستان مربوط کی ادا هم پاپروک هم نورستان دی بیا خو کوم ځای اخو ته د چین دی اخو ته د اخو ته پاکستان دی چترال دی خ چین او پاکستان ته نږدې دی دا او نږدې دی او نږدې دی بدخشان ته به او بدخشان ته هم نږدې دی دی غرونو کې خو وسم غوري پرتی دی ا د ټوکی کې پرته دی او ښه ډیر ښه مننه ته څنګه یې چې سی بخیر دی تم د پارونی او زم د پارونی څنګه ستړی خو بنې کار نه لیکلی کار هم نه دی کړی دومره سخته اسانه کار کړی ښه دی حاجی صاحب خو ماشاءالله لرګي هم بار کړی دي دا لرګي د څه دی حاجی صاحب د کور لپاره د کور لپاره د څه لپاره بې کاروي سوځوي ښه د سوځولو لپاره ډېر ښه دا د کوم ځینه مات کړي دي دا بانډې نه بانډې نه وچ لرګي دي ښه ته څه کار کوې زم ویله تلی مای تمام دغه کار دی کار دی دی زینه تر کوم زی پور پیاده زی بیا دا کلی پور کلی پور یو سات منزل ها یو سات مزل کوي او تر اوسه هم سمره مزل کړي یو نیم سات یو نیم سات او یو نیم سات مزل کړي او یو سات نور مزلم کوي دغه سیمه راتم او پیژنې دا کومه سیمه ده دا دا وای چې دا ګموز ورته وای ګموز ګموز نه دی چمن چدی ها ګومز او ښا ګومز نه مې چمن دی دا غر چمن دی چمن دی د چکر زې دی چکر زې مې او کار مې سم دا جی سیب ستړی ای بس وخت مون نه سم په خیر لاړ شي خوشاله شم په لیدوم کور مو ودان لیدون کو جی سیبان مو قتل خدای په امان چې د کار نه راغلی تقریبا یو نیم ساعت مزل کړو او دغه طرف نه نو راغلی دی نه پویګم دا سی سخته سخته نمونه د دې سیمو دي چې مکوې پښتنه نو دا سی خلا وی دیال ته وګوري سی یو ابشار را روانه پرې غر کې او بر را روان دي دلته شین چمن دی ونی دي شنې ونی دي او بدی اخوا سونه هم ولاړ دي کورونه هم شتا او غ غرونو کې بیا واوري پرتی دي او دلته نو ماشاءالله هوا ډیره خولي سړه او خوندوره ده ګلان هم شتا نو هله دغه خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې وی د نورستان د پارون خار څخه مبارکت کړو او دغه د ډیوی سیمه دی ته واینو د ډیوی دره ورته وای او دلته به خبرونه ته د پایټک یک اکدم نورستان کې لا ډیر خبرونه لرو تاسو یې کتلې شئ نو تر بیا چې تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم د وطن په داسې خلکو سیمو کې حاضرېږم زه تاسو ټول په لوی او مهربان خدای سپارم الله ملشه د یو سوکال او سرلوړی آباد افغانستان په هیله زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږئ. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.